Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, the chapter first theory تقریبا قابل شوی وه د هغې exercise او assignments له ورا شو کوم چې بوک کې assignments دي. First assignment چې دی کې وایي the mass of earth is this many kilogram. Write this number in standard scientific form. the earth mass یې راکړی دی په general form کې دا په ساينټیفیک فارم کې لیکي. ښه ستاسو چې کوم دی ساينټیفیک او جنرال فارم باره کې کوېسچن راځي نو هغه به درته لږ ایکسپلین کوم. ساينټیفیک او سټینډرډ تقریبا دا موږ په میتھس فزیکس کې یو کنسیډر کوو، په دې باندې تاسو مه کنفیوز کېږئ. او دا چې کوم فارم دی د دې نمبر لکه لیټ سپوز دا ارت دا ماس دی نو دې ته جنرال فارم وایي، که هغه میتھمیټکس دی که فزیکس دی دې فارم ته جنرال فارم وایي. او دا 10 پاور والا چې کوم دی دې ته وایي سټینډرډ فارم یا ساينټیفیک فارم. ټیک شو، سټینډرډ فارم یا ساينټیفیک فارم یو څه دی او جنرال فارم چې دی هغه ایگزیکټ ویلیو ده کوم چې د 10 په پاور کې نه وي. نو د ارت ماس یې راکړی دی په جنرال فارم کې this many kilograms دی، تاسو ته وایي دا په سټینډرډ فارم کې لیکئ. نو ګیون ډیټا زما سره 59000 کیلوګرام. ٹھیک شو، او ریکوایرډ څه دي دا موږ په کوم فارم کې لیکو، په سټینډرډ فارم کې یا په ساينټیفیک فارم کې. نو په ساينټیفیک فارم کې به دا شي که زه پوینټ د دې لاست دلته پوینټ نشته چې پوینټ نه وي تاسو په لاست کې کنسیډر کوئ. که دې نه زه شروع کوم 1 2 3 6 9 12 15 18 21 22 23 24 نو دې ځله چې کوم پوینټ راشي نو د څومره فیګر خپل اړو 24 نو د به راشي 5.98 ملټیپلای بای 10 پاور 24 او یونټ باندې هیر وایي کیلوګرام. ټیک شو، دا د ساينټیفیک نوټیشن شو. 1.2 کې وایي په ویک کې څومره سیکنډز دي پهله خدا معلوم کوي او دویم دا په ساينټیفیک نوټیشن کې ولیکئ. نو زموږ سره 2 ریکوایرمنټس دي، یو دی دا په سیکنډز کې ولیکئ او سیکنډ چې دی وایي دا 10 په پاور کې ولیکئ. نو سیکنډ کې چې کوم دی په 1 ویک کې 7 ډیز وي، په 1 ډیز کې 24 هاورز وي، په 1 هاور کې 60 منټس وي او په یو منټ کې 60 سیکنډز وي. نو دا زه ملټیپلای کړم نو دې نه به راشي 60.4800 سیکنډز. دا په یوه هفته کې سیکنډز شو. هغه شان که دا زه 10 په پاور کې لیکم نو پوینټ زه دې نه بوځم نو 1 ډیجټ 2 ډیجټ 3 4 5 نو 6.048 ملټیپلای بای 10 پاور 5 سیکنډز. دا د ساينټیفیک نوټیشن شو. دغه شان اسایمنټ نمبر 3 ده. اسایمنټ نمبر 3 کې وایي یو هاوس فلای د هغې ماس دی 0.000214 kg او دا په ساينټیفیک فارم کې لیکئ. نو ماس اف فلای از ایکول ټو 0.000214 kg. ښه، دا به په ساينټیفیک فارم کې تاسو څنګه لیکئ، پوینټ د دې ځنه راونیسئ 1 2 3 4 5 2.14 ملټیپلای بای 10 پاور minus 5 ځکه پوینټ چې دی د رائټ سایډ نه لیفټ سایډ ته راغی. ټیک شو، دغه شان اسایمنټ نمبر 4 چې دی په هغې کې وایي د لینث اف د برډ هامینګ برډ د برډ نوم دی وایي د دې لینث چې دی هغه دی 0.057 میټر. دا په ساينټیفیک نوټیشن کې ولیکئ یا په ملي میټر کې ولیکئ. ټیک شو، نو length of bird is equal to 5.7 multiplied by 10 power minus 2. Point that is 0. minus 1 minus 2. 5 or 7 means which is minus 2 barazi. No 5.7 multiplied by 10 power minus 2. دغه شان که دا زه په ملي میټر کې لیکم نو دې لپاره دا پروسیجر تاسو زده کړئ. دا تقریبا زه ټول پرابلمس کې دا یو پروسیجر یوز کوم. لکه سټینډرډ فارم کې د ما څنګه ولیکو یا په ساينټیفیک فارم کې 5.7 ملټیپلای بای 10 پاور minus 2 داسې مو ولیکو. دا د سره ساينټیفیک فارم. اوس که دی زه په څه کې لیکم، په ملي میټر کې لیکم نو څنګه به لیکم، یو به ملي ولیکم یو به د ملي اپوزیټ ویلیو لیکم. د ملي خپل ویلیو ده 10 پاور minus 3 نو د اپوزیټ ویلیو ده 10 پاور plus 3. دا دوانه د ملي
او د دې د اپوزیټ ویلیو زه ولې لیکم دا ځکه لیکم چې دا دواړو په خپل کې کینسل کیږي دا دواړه او په دې ټوټل اکویشن باندې نت اثر نه راځي دې د وجې نه به زه میلي لیکم او د هغې اپوزیټ ویلیو لیکم د میلي خپله ویلیو 10 پاور ماینس 3 ده او د دې اپوزیټ ویلیو 10 پاور پلس 3 ده که بیا هم نه پوهېږئ نو بیا ماته میسج کولی شئ ښه نو 10 پاور ماینس 2 او پلس 3 د دې نه به راشي 1 او میلي په خپل ځای او میټر نو میلي میټر 5.7 که تاسو د 10 سره ملټیپلای کړئ 57 میلي میټر ټیک شو دغه شان وایي calculate the distance from Peshawar to Lahore in millimeter د پېښور نه لاهور ته ملي میټرز کې ډسټنس معلوم کړئ نو که تیر اگزامپل موږ د دې نه مخکې اگزامپل دی 1.5 اگزامپل هغه تاسو وګورئ نو ډسټنس بټوین پېښور ټو لاهور دی 489 کیلومیټر ټیک شو په جنرال فارم کې په سټانډرډ فارم کې یا په ساينټیفیک نوټیشن کې به څنګه شي ډسټنس فرام پېښور ټو لاهور از ایکوال ټو 489 او د کیلو په ځای باندې راغی 10 پاور 3 اینڈ میټر په خپل ځای باندې ټیک شو نو په ملي میټر کې به څنګه شي هم هغه ځوړه طریقه ده 489 کیلو په ځای 10 پاور 3 میټر په خپل ځای ټیک شو اضافي به تاسو ولیکئ یو به ملي ولیکئ ځکه ملي ته کنورټ کوئ یو به د ملي اپوزیټ ویلیو ولیکئ ملي اپوزیټ ویلیو سره 10 پاور 3 نو 10 پاور 3 او ملي کینسل کیږي په نت اکویشن د ما سره اثر نه راځي دې د وجې نه ما ملي او د هغې اپوزیټ ویلیو دا زه ولیکل دغه شان 10 پاور 3 او 10 پاور 3 چې تاسو پلس کړئ نو 10 پاور 6 راشي ملي په خپل ځای او ماس په خپل ځای ملي میټر سوري ماس نه میټر ملي میټر ټیک شو نو 3 plus 3 is equal to 6 دغه شان که د دې ځای نه زه پوینټ 2 ډیجټ اخویسم نو دی به 2 ډیجټ په سبدا راشي نو 6 دا دی او 2 سره دا شو دا څومره شو 8 4.89 multiplied by 10 power 8 ملي میټر ټیک شو دغه شان extensions دی پکې اولنی extension وایي چې why we use the word average in the problem statement وایي موږ average ولې یوز کوو نو تاسو خیال وکړئ لیټ سپوز یو ماشوم دی هغه د پنسل لینث کلکولیټ کوي نو هغه یو پیر یو شانتي ریډینګ اخلي په سیکنډ ټایم باندې هم دغه پنسل هغه لینث معلوم کړي نو ویلیو بدله راشي په تھرډ ټایم معلوم کړي نو بیا بدله راشي نو په دې کې موږ بیا کنفیوز یو چې کوم ویلیو سلیکټ کړو د اکوریسي لپاره چې زمونږ انسر چې کوم دی هغه مور اکوریټ دی د دې لپاره موږ ایوریج اخلو دغه څومره ریډینګز چې تاسو اخیستي دي هغه ډیوایډډ بای نمبر اف ایکسپریمنټس په دې چې ډیوایډ کړئ نو به ایوریج راشي ایوریج موږ ځکه اخلو چې زموږ سره انسر مور اکوریټ راشي ټیک شو سیکنډ چې کوم دی وایي لیپ ایئر کې موږ ډیز څنګه کاونټ کوو نو تاسو ته پته ده چې لیپ ایئر چې دی 4 کاله پس راځي په هغې کې فروری والا میاشت 29 ډیز وي تاسو به 4 کلونو ډیز او په 4 به ډیوایډ کې ایوریج به واخلئ نو دا د ملي د لیپ ایئر دپاره به ډیز راشي لکه په یو کال کې 365 دي په سیکنډ کې هم 365 دي په تھرډ کې هم 365 دي او په لیپ ایئر کې څومره دي 366 دي نو که دا ټول زه پلس کوم 4 ډیوایډ کوم نو 365.25 ډیز د لیپ ایئر دپاره سره راغی ډیز راغی ښه ایکسټنشن نمبر 3 دی وایي که موږ د لاهور نه لاهور ته ځو نو د پېښور نه نو ډسټنس چې دی زما سره 360 کیلومیټر شي کم شي دا ولې په دې مخکې تیر پرابلم کې موږ ووایو چې څومره دی 489 دی چې په هوا باندې ځو یا په جهاز کې ځو نو 360 راځي دا ولې راځي نو تاسو که خیال وکړئ نو هوا باندې خو شارټ کټ لارې مطلب ډسپلیسمنټ نو ډسپلیسمنټ خو ډسټنس نه کمي دې د وجې نه ډسټنس چې دی د 489 کیلومیټر نه 360 کیلومیټر ته راکم شي دغه شان کنسپچوال کوېشن له راشو هغې کې اولنی څه وایي ټیکنالوجي هاو ټیکنالوجي از شیپ بای فزیکس تاسو ته ما دا کوېشن په امپورټنس اف فزیکس کې هم ایکسپلین کړی دی په تیر ویډیو کې هغه وګورئ ټیکنالوجي چې ده د ټیکنالوجي په میدان کې د فزیکس ښه کردار دی یو څو اګزامپلې دي لکه ترموډاینامیکس کې تاسو سټیم انجن وګورئ یا په نیوکلیر فزیکس کې نیوکلیر فیشن ریاکشن کې تاسو نیوکلیر ریاکټرز وګورئ یا په الکترومګنیټک ویوز کې ریډیو ټلویزیونز وګورئ دا ټول انوینشنز دي د فزیکس ټیکنالوجي او د فزیکس په منځ کې د ټیکنالوجي په میدان کې د فزیکس انوینشن دي هغه شان که تاسو الکترونکس وګورئ په هغې کې کمپیوټرز دي دا وغیره راځي راکټ پروپلشنز راځي
دغه شان اپټیکل فایبرز کوم چې د لایټ ډیټا ټرانسمیشن لپاره یوز کیږي او الکترون مایکروسکوپ وغیرہ دا ټول چې د ټیکنالوژي ریلیټ کوي د چا سره د فزیکس سره ٹھیک شو دغه شان سیکنډ کوېسچن چې دی فزیکس او بایولوژي چې دي وایي دا خو د یو بل نه بدل دي څنګه یو بل سره انټرلینک دي نو دا یو څو اگزامپل یې ما ورکړي دي آن مایکروسکوپیک لیول باندې تاسو که وګورئ د یو څیز ایټم یا د یو ایلیمنټ یا د یو څیز ډایمیټر یا ریډیس معلوموي د سیل نو دا کالکولیشن چې دی دا ټول فزیکس دی یا په مایکروسکوپیک لیول په غټ لیول باندې تاسو وګورئ د باډي ورک معلوموي پاور معلوموي یا هیټ انرژي دا کنسیډر کوئ نو دا ټول د فزیکس سره انټرلینک دي دغه شان فزیکس چې دی هغه په میډیکل ډایګنوسټیک کې لکه ایکسریز شو دا سره تاسو ته ما مخکې ایکسپلین کړي دي په دې کې د فزیکس یو ښه انټرلینک دی د بایولوژي سره ښه 3 نمبر کوېسچن دی وای میجرمنټس آر امپورټنټ میجرمنټ پیمایش زموږ سره ولې امپورټنټ دی نو د دې بیسکس یو څو بیسکس ریزنز دي که موږ فرض کا پیمایش کوو د یو څیز نو دا ډېر زیات اهم دی لیټ سپوز دکاندار د کپړه ورکوي ګاهک لا نو دی خو داسې نشي ورکولی دی به د دې کپړې پیمایش کوي یا لیټ سپوز تاسو نه یو کس د ټایم تپوس کوي نو تاسو ورته ایګزیکټ ټایم ښایي یا موږ د ډفرنټ سټیز په منځ کې ډسټنس هم معلومو یا مطلب مختلف ایکسپریمنټس کوو په هغې کې موږ میجرمنټ اخلو دا ټول چې دي په دې ټول زموږ زندګي چې څومره معاملات دي په دې کې د میجرمنټ یو ښه کردار دی بل کوېشن دی د ایریا ولې ډیرایډ کوانټیټي ده نو تاسو ته ما ویلي په 1960 چې کوم کانفرنس شوی په هغې کې 7 کوانټیټیز بیسیک وو او نور کوانټیټیز چې وو کوم چې د بیسیک کوانټیټیز د ملټیپلیکیشن یا ډیویژن نه راغلي دي هغه ډیرایډ دي لیټ سپوز ایریا برابر دی د لینث ملټیپلای بای ویډث او لینث چې زموږ سره بیسیک کوانټیټي ده نو بیسیک کوانټیټي زموږ سره 2 پیرې ملټیپلای شوی دی نو ایریا ترې راغلې ده دې د وجې نه ایریا چې دا د ډیرایډ کوانټیټي ده ولې ډیرایډ ده دا د بیسیک کوانټیټي د لینث د 2 ټایمز د ملټیپلیکیشن نه راغلي دي ها نیم 4 ډیرایډ یونټس کوم دي نو د ایریا یونټ څه دی میټر سکویر دا ډیرایډ یونټ دی په بیس کې به دی څنګه راشي میټر ملټیپلای بای میټر هغه شان نیوټن چې دی د ډیرایډ یونټ دی نیوټن د فورس یونټ دی او فورس برابر دی ام چې دی کیلوګرام دی او ا چې دی هغه میټر پر سیکنډ سکویر دی راځي کې زه خطا شوم دا ټیک کوي میټر پر سیکنډ سکویر کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر دی نیوټن برابر دی هغه شان کیوبیک میټر دی دا د والیوم یونټ دی او والیوم په بیس کوانټیټي کې دی څنګه راځي میټر ملټیپلای بای میټر دغه شان جول دی جول چې دی کیلوګرام میټر سکویر پر سیکنډ سکویر او میټر پر سیکنډ سپیډ دی نو په بیسیک کوانټیټي کې دی یونټ کې دی میټر پر سیکنډ راځي why in physics we write to scientific notation نو د scientific notation 3 وجې مونږ ایکسپلین کړی یو خدا وجه چې زموږ سره غلطي پکې نه راځي لیټ سپوز یو ډېر غټ نمبر دی یو ډېر سمال نمبر دی نو که هغې کې زیروز اخوا دېخوا کوم زما سره ویلیوز یا ویلیو ایگزیکټ فیګر چې کوم دی خطا کېږي نو یو خو دا ریزن دی چې زما سره اکوریسي راشي دویم دا ریزن دی چې زما سره سپیس کم ونیسي او دریم دا ریزن دی چې زما سره ټایم کم راشي د دې ته وجې نه موږ ساینټیفیک نوټیشن ته ځو د جنرال فارم نه ټیک شو لیست کاونټ څه ته وایي دا موږ ایکسپلین کړو لیست کاونټ چې دی دا د فزیکل یا د میجرینګ انسټرومنټ د ټولو نه کم سے کم پیمایش دی the minimum length that can be measured by instrument is called least count لکه د 1 year caliper least count لپاره فارموله تاسو ته معلومه وه ټیک شو موږ ایکسپلین کړو چې مین سکیل ډیویژن ډیوایډډ بای نمبر اف ډیویژن آن ورنیر سکیل په مین سکیل چې د ټول نه کم ډیویژن دی یا 1 ملي میټر دی لیټ سپوز په مین سکیل کې د 1 year caliper په مین سکیل کې کم سے کم ډیویژن صحیح 1 ملي میټر دی دا په 1 year scale کې ډیویژن څومره 10 صحیح شو ایکول پارټس چې کوم دا 1 ملي میټر په 10 ډیوایډ کوم نو 0.1 ملي میټر دا د 1 year caliper لیست کاونټ راځي مطلب د 1 ملي میټر لسمه حصه ناب کولی شي یا د 1 سنټي میټر سلمه حصه ناب کولی شي ټیک شو
د سکریو ګیج لیست کاونټ چې دی نو هغې فارموله هم دا چې تاسو پیچ اف سکریو ګیج راولئ او په نمبر اف سرکولر ډیویژن باندې به ډیوایډ کړئ او پیچ موږ څه ته چې کله موږ 1 کمپلیټ روټیشن سرکولر سکیل ورکړو د څومره ډسټنس په لینیر سکیل باندې کور کړي ټیک شو نو که یو روټیشن تاسو سرکولر سکیل ورکړئ د 1 ملي میټر ډسټنس کور کړي دا د پیچ دی دا د سکریو ګیج پیچ دی او که فرض که په دغه سکریو ګیج کې 100 ډیویژنز دي او دا تاسو د پیچ په دې 100 ډیوایډ کړئ نه به راشي 0.01 ملي میټر دا د لیست کاونټ شو یا 0.001 سنټي میټر مطلب د 1 سنټي میټر 1000 حصہ سکریو ګیج ناپ کولی شي ټیک شو دغه شان هاو کین وی فایند د والیوم اف سمال پیبل دا تاسو ته ما هم ایکسپلین کړو چې تاسو به داسې کار وکړئ یو پارټ ته به لیکوډ ور واچوئ اوبه به ور واچوئ دا انیشیل ریډینګ به نوټ کړئ دغه شان هغه پیبل به ورته ور واچوئ فاینل ریډینګ به نوټ کړئ د فاینل نه انیشیل ماینس کړئ نو دا به د دې پیبل والیوم به راشي ټیک شو نومیریکل پرابلمز دي نومیریکل پرابلمز کولای نه میکانیکل نینو اوسیلیټر وای دی ماس ډیټیکټ کوي څومره ډیټیکټ کوي 10 پاور -21 kg ټیک شو وای دا په سیکولي کوي دا په پریفکسز کولی کوي نو 10 پاور -21 په خپل ځای راغی او کیلو چې دی کیلو 10 پاور 3 برابر دی نو که زه -21 + 3 ولیکم نه به راشي 10 پاور -18 او 10 پاور -18 چې دا اټو برابر دی نو 10 پاور -21 kg د څه برابر شو د 1 اټو ګرام ټیک شو دغه شان ارث او د نیوټرون سټار په منځ کې ډسټنس چې دی هغه 3 × 18 میټر دا په پریفکسز کولی کوي نو 3 پاور 18 چې دی دا په ټیبل کې کوم د پریفکسز وګورو د ایگزا برابر دی نو 3 ایگزا میټر شو نو شان د سن او د ارث په منځ کې چې کوم ډسټنس دی 149.6 میلیون کیلومتر دی میلیون زما سره برابر دی 10 پاور 6 ٹھیک شو او که دا پوینټ زه 2 ډیجټس یا 3 ډیجټ په بوزم نو 10 پاور 3 مو سره دا راشي 10 پاور 3 دا شو او 10 پاور 6 میلیون والا شو نو د ټوټل څومره شو 10 پاور 9 شو او 10 پاور 9 د ګیګا برابر دی نو شان پرابلم نمبر 2 کې سوی وي 1 انګستروم برابر دی the length smallest unit 10 power -10 meter نو دی وی په 1 نانومیټر کې به څومره انګستروم یا په 1 انګستروم کې به څومره نانومیټر ځي نو 1 انګستروم زما سره د څه برابر دی 10 پاور -10 میټر ټیک شو نو اوس زه دلته څه لیکم نانو راولم یا د 10 پاور -10 چې دی دا زه څنګه لیکلی شم دا زه داسې لیکلی شم 10 پاور -1 multiply by 10 power -9 ٹھیک شو نو 10 power -9 چې دی د ویلیو د په ټیبل کې د پریفکسز د ویلیو د نانو نو 10 power -1 د 0.1 برابر د 10 power -9 په ځای نانو راشي او میټر په خپل ځای راغلی دغه شان په 1 انګستروم کې سو فیمټو میټر زی دا کې زمانه لږ مسټیک ده دا فیمټو ده فیمټو دا نانو ده فیمټو میټرز ان 1 انګستروم ٹھیک شو نو په 1 انګستروم کې ما ته پته ده فارمولې نه 10 پاور -10 میټر دی 10 پاور -10 په خپل ځای راشي دغه شان تاسو به فیمټو ولیکئ اف ولیکئ ټیک شو او د هغې اپوزیټ ویلیو ولیکئ فیمټو خپل ویلیو د 10 پاور -15 اپوزیټ ویلیو د سره 10 پاور +15 اپوزیټ ویلیو او سیم ویلیو به ولیکئ چې په نت اثر نه راځي په دې ایکویشن باندې نو د فیمټو په ځای باندې د اپوزیټ ویلیو مو ولیکله 10 پاور 15 ټیک شو نو 10 پاور -10 او 10 پاور 15 دا دواړه که زه جمع کړم نو د دې نه به راشي 10 پاور 5 او فیمټو په خپل ځای نو په 1 انګستروم کې 10 پاور 5 فیمټو میټرز دي دغه شان دی وایي په 1 انګستروم کې 100 میټرز دي ما ته پته ده چې 1 انګستروم کې 10 پاور -10 میټر برابر دی نو 10 پاور -10 که زه د دې ایکویشن نه د بل سایډ ته ورواړم نو 10 پاور +10 بشي 1 میټر برابر شو 10 پاور د چا خوا وروړم 10 پاور +10 شو ټیک شو دغه شان پرابلم نمبر 3 دی پرابلم نمبر 3 کې د سی ویلیو راکړې ده 2997924 میټر پر سیکنډ وایي دا په ساینټیفیک نوټیشن کې ولیکئ نو پوینټ په تاسو په لاس کې کنسیډر کړئ دیز نه ویبوزئ 1 2 3 4 5 6 7 8 دیز د چې راشي نو 8 بشي نو 2.997924 8 multiplied by 10 power 8 میټر پر سیکنډ دا چې کوم دویم
جز د کوئی د 5 سیګنیفیکنٹ فیګر پورې لیکي خاص ساينټیفیک نوټیشن کې چې دا کوم پارت ته دته مونږه د څومره ډیجټس دي دا ټول سیګنیفیکنٹ ډیجټس دي دل ټوټل د دې نه تاسو 5 پرې دی او دې سایډ ته چې څومره دی به سکیپ کړئ دا به 5 سیګنیفیکنٹ فیګر شي همدغه شان دا درې به پرې دی نور به سکیپ کړئ 2.99 به پرې دی نور به سکیپ کړئ دا دې 3 سیګنیفیکنٹ فیګر شي ها 4 نمبر چې دی 7 نانومیټر دا به 10 په پاور کې څنګه راشي نو نانو په ځای باندې ویلیو لیکي 10 پاور -9 96 میگا بایټ 10 میگا په ځای باندې ویلیو لیکي 10 پاور 6 او دا پوینټ به دی 9 او د 6 په منځ کې چې راشي 1 به سره دی نو 1 سره دا راغی 10 پاور 7 بایټ شو نو شان 2 گیگا بایټ تر گیگا په ځای باندې راشي 2 10 پاور 9 43 پیکو 10 پاور ها دا کې خطای شوی دا دا باندې ټیک کوي بل دا ماینس پکې نشته ٹھیک شو دا 2.0 ده پوینټ ده ماینس نه ده 2 ملي میټر ده 2 په خپل ځای او ملي د 10 پاور -3 برابر ده دا شان بکټیریا سیل چې دی د ماس په کېجی کې ولیکي نو په کېجی کې راکړه دا په ساينټیفیک فارم کې ولیکي نو پوینټ که زه د دې نه راوړم نو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 نو -12 kg دا شان ډایمیټر اف سن چې دی نو پوینټ د دې نه شروع کوي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1.39 نو ټوټل 10 پاور -9 10 پاور +9 میټر ٹھیک شو چې څه کوېسچن نو کمنټس کې هم وایي یا په میسج کې هم وایي تاسو ته تاسو انسر ملوي ٹھیک شو